السلام علیکم، زه اسماعیل او د یو نوي ولاګ سره اګین تاسو هرکلی وایم. دې وخت زه روان یم د صوابۍ د خپل کلي نه پېښور طرف ته، او وجه دا ده چې نوې هفته سټارټ شوې ده. هسې تلل خو پرون په کار و، خو پرون ځکه لا نه وړم چې زما بچی بیماره وه او هغه هم هسپتال ته بوتلی وه، بلکې پرونۍ ورځ ډېره سخته وه. دا خبره به تاسو ته مخکې کوم، بس ولاګ کې موږ سره اوسېږئ. او ما سره دې وخت کې ضیاءالله هم دی. څنګه تاسو ته پته ده د تره زوی وې؟ څنګه یې لږه ښه یم خو ورځه نه ځم ها دلته پاته کېږم. دې به سبا راځي که یو سترګې جاړي که بلې خاندي. ځکه چې تاسو ما په بل ولاګ کې خبرې کړې وې، زموږ سامان پاتې و. سامان زموږ نه هېر شوی نه، بلکې پرېښی وو. وجه دا وه چې څه سامان دلته کې و، څه هلته کې و، نو بیا دلته والا پاتې کېده، راغونډول ګران وو. نو سبا به دې دلته والا سامان راوچت کړي، پېښور ته به راشي. موږ سره بل د تره زوی هم روان دی، او به تاسو ته موږ اوس وښیو، میلاو به هم کور سره. هغه به ما سره لاړ شي، شپه وکړي، د هغه کار دا به موږ سهار وکړو، دې سو رارسي. او بس چې هغه راشي نو بس هغه ګاډي کې کېني، واپس به راځي او موږ به پاتې شو. ټیک ده که نه؟ ورځو پې. Sometimes there's no one else who loves me like you used to. Sometimes we're not ourselves, there's no one I can turn to. And I know all the feelings that we shared are in the past. And I know your relationship. हाजी नو اسماعیل دل د गाड़ी پسې गाड़ी ګوري سبا د پاره، او زه دلته गाड़ी کې بند کړی یم. ما ته وجې طبقات نه راغوځېږي او دروازې را پسې ټولې لاک کړې دي، او بس गाड़ी کې بند کړی یم. نو بس هم गाड़ी کې ناست یم او تاسو هم ویډیو ګورئ. دوستانو څنګه تاسو ته پته چې موږ د ډاټسن په تلاش کې وو، د ګاډي په تلاش کې وو، او ګاډي موږ ته میلاو شو، هغه هم ضیاءالله ته حواله کړو. موږ یو ویډیو جوړه کړې وه، خو هغه چې کوم دی سلو موشن کې کړې وه. دا زما تره زوی دی، تاسو ته موږ خبره کوله چې تره زوی مې دی، او هغه به ما سره ځي پېښور ته. شپه به موږ سره یو ځای بیا هلته څه کار دی هغه به کوو، د کیمرې لینس ګنده یې داسې به کوو. نو هغه موږ نن به چې کوم دی لاړ شو، شپه به وکړو، ګپ شپ به ولګو، پروګرام به ورکوټې غونډه وکړو. سبا به هغې راشي، ګاډي به را روان کړي، اینډ سامان به موږ چې کوم دی راوچت کړو. سامان سره به دوی واپس لاړ شي. چې کوم سامان په پېښور کې زموږ کور کې پاتې شوی دی اضافي، هغه زړې ویډیو کې چې موږ کومې خبرې کولې، او د هغې نه بعد چې کوم دی نو ضیاءالله به ما سره پاتې شي. اوس دې وخت کې موږ په موټروی باندې ولاړ یو، او موږ ډرون لیدو. تاسو راسره اوسئ. There's no one I can turn to.